یوه چای، نه چای، دوه چای، سه چای، درې چای، ایله چای، څلور چای، پوره چای. دغه د چای. راځئ چې ورکوز شو شنو چایو ته، تورو چایو ته او کافي ته، چې په دې کې دننه څه پراته دي او په صحت باندې څه اثرات کېدلی شي. شنو چایو ته پیله ورکوزیږو. راځئ ورکوز شئ دې پیالۍ ته. په دې درېواړو سیزونو کې یو شی عام دی، دوه درې سیزونه پکې عام دي، خو دا یو پکې ډېر عام دی چې هغې ته کیفین ویلی شي. دلته هم کیفین شته، دلته هم کیفین شته دی او دلته هم کیفین شته دی. د ټولو نه کم کیفین چې کم دی هغه په شنو چایو کې دی، ورپسې درمیانه کیفین بیا په تورو چایو کې دی او د ټولو نه زیات کیفین بیا په کافي کې دی. کیفین څه شی دی؟ کیفین دا یو کیمیکل دی او دا زموږ مازغه ویښ ساتي. زموږ مازغه د شپې اوده کېدو طرف ته روان شي، ځکه چې دی ستړي شوي وي او دې کې یو کیمیکل جوړ شوی وي، راوتی وي چې هغې ته ایډینوسین ویلی شي. دا د ATP د وجې راوتی وي. ATP کټ شوی وي نو ایډینوسین ته نه راوتی وي او دغه کیفین بیا راشي د ایډینوسین په دروازو باندې ولګېږي او بیا ایډینوسین خپل کار ته نه پرېږدي. نو زموږ مازغه ویښ وي، بیدار وي. نو د ټولو نه کم کیفین چې کوم دی هغه په شنو چایو کې دي. یوه خبره خو دا وشوه. ورپسې په شنو چایو کې چې د ټول کم اهم سیز دی هغه دی EGCG. دا ډېر اهم سیز دی. دې ته ویلی شي EP ګیلو کیټیکین ګلیټ. د ټولو نه سټرانګ انټي اکسیډنټ چې کوم دی هغه دا دی EGCG. انټي اکسیډنټ څه ته وایي؟ موږ چې دا بوډا کېږو، کمزوري کېږو، بیماریږو، کینسر راته لګي، نو دا خو د دغې خوراکونو نه، د بهر ګرځېدو نه، د نور د رڼا نه، د UV ریزز نه مونږ ته دغه ټولې مسلې راځي که نه په ژوند کې. د څه د وجې؟ د ROS د وجې، ریاکټیو اکسیجن سپیشیز. دا بدماشان دي زموږ په جسم کې جوړیږي د میټابالیزم په دوران کې. نو دغه انټي اکسیډنټس د دې درېواړو سامانونو کې انټي اکسیډنټس پراته دي، دغه راځي او دغه بدماشان نیسي او ودروي. نو د ټولو نه سټرانګیسټ مضبوط کس چې کوم دی هغه په شنو چایو کې پروت دی، هغې ته ویلی شي EGCG. ورسره ویټامین C دی. د کار هم انټي اکسیډنټ پراپرټي ده. دا هم تا فرش ساتي، ځوان دی ساتي، وزن دی هم کمی. د EGCG او د ویټامین C په شریکه باندې د انسان د ویټ لاس مینجمنټ دپاره هم استعمالیږي. یعنی دا هم یو ښه مثبت څیز دی د وزن د کمیدو دپاره. شنې چای او ورسره څه منرلز، میګنیشیم وغیره هم په دې شنو چایو کې پراته دي. دا غټ غټ سامان دی په شنو چایو کې. اوس راکوز شئ تورو چایو ته. لمنې وڅنډئ، دلته کوز شئ. اوس په دې کې هم کیفین دی، خو په دې کې دی تقریبا 40 میلی ګرام کیفین دی په یو کپ کې، او په دې کې 20 میلی ګرامه کیفین، یعنی کیفین په ډبل شو دلته کې. ورسره دلته کې دوه سیزونه نور دي چې هغې ته تیافلیوینز ویلی شي او تیروبیګینز ورته ویلی شي. تیافلیوینز، تیروبیګینز دا څه شی دي؟ دا دواړه سیزونه راغلي دي د EGCG نه، خو په یو ریاکشن په مدد سره راغلي دي. دا تورې پتې نه دي. دا چې کله جوړېدلې، دا زمیدار را کټ کړلې، هغه نمی ته نه لاړله او دغه پاتې بیا کرشنګ د دې وشو، معده یې کړې. دا پاتې دغه معده کېدو په ټیم کې د دغې تورو پتو کې یو سیز ناستو، یو سړی پکې ناستو چې هغې ته ویلی شي PPO، پولیفینول اکسیډیز. دغه PPO راولګېدو دا کیټیکینز یې نه دي، دا کیټیکینز چې کوم دي شنو چایو کې چې کوم دغه کیټیکینز یې تیافلیوینز ته واړولو او تیروبیګینز ته واړولو. اوس د دې هغه انټي اکسیډنټ اکټیویټي راوغورځېده، راکمه شوه. د دې انټي اکسیډنټ اکټیویټي دومره مضبوطه نه ده چې څومره د دې EGCG وه. خو دا اوس د یو سیز دپاره په کار راتللی شي. دا کولیسټرول راغورځولی شي په جسم کې، د کولیسټرول لیول راغورځولی شي په جسم کې، دا تیافلیوینز او تیروبیګینز. نو د کارډیو ویسکولر د زړه د مسالو دپاره دا دوه کیمیکلز مددګار ثابتېدلی شي. خو انټي اکسیډنټ پراپرټي کمزوري ده، دومره نه ده چې څومره د دې شي وه. ورسره دې کې نور انټي اکسیډنټس او پولیفینولز شته دي. خو په تورو چایو کې یو شی بل پروت دی چې هغې ته وایي ټینینز. دا په شنو کې هم شته، هلته هم شته، خو دلته ډېر دی، په دې تورو چایو کې ډېر دی. ټینینز څه کار کوي؟ ټینینز په تورو چایو کې ډېر زیات دی او دا یو سیز ودروي. څه شی ودروي؟ دا ودروي آیرن. چېرته ودروي؟ زموږ په کولمو کې ودروي. ګوره موږ سبزي خورو، سبزي، او غوښه هم خورو، گوشت. په دې کې هم آیرن پروت دی، وسپنه ده په دې سبزۍ کې په مختلفو ځایونو کې، یعنی په لوبیې کې،
وسپنه شته، په پالکو کې سپاینچ په دې کې وسپنه شته، په دې ټول سمنونو کې وسپنه ده، په دې خوراکونو کې، او په غوښه کې هم وسپنه ده، په چرګ کې، په نری غوښه، په غټه غوښه، په دغه کې هم وسپنه ده. خو د غوښې والا چې کومه وسپنه ده نو هغې ته موږ وایو هیم آیرن. هیم یعنی هیموګلوبین دی دغلته، هیم پارټ دی په دغه ځای کې. او د غوښې د سبزۍ والا چې کومه وسپنه ده هغې ته موږ وایو فری آیرن یا نون هیم آیرن. نو فار اگزامپل موږ وخوړله لوبیا یا پالک، نو زموږ په معدې ته او کولمې ته کوز شوله وسپنه لاړه که نه، خو فری آیرن لاړو، دا یوه فری آیرن، نون هیم آیرن. چې کله دغه لاړل او ورپسې موږ ورواړولې تورې چای یا خړې چای، په هغې کې دي ټینینز. نو ټینینز راولګي او د آیرن ته ووایي چې لکه څه کوئ تاسو په دې کولمو کې، یاره موږ خو ننوځو نری کولمې ته، غلی کېنئ نری کولمې بچیا ودره. دغلته کې بانډ یې ورسره جوړ و، ټینینز آیرن کمپلیکس ورته ویلی شي. دا بیا دغه وسپنه جذب کېدو ته نه پرېږدي، یعنې ستا کولمو ته صحیح ته وینې ته صحیح وسپنه ننوځي نه بیا. نو دیس از کالډ آیرن انهبیټر، دې ته آیرن انهبیټر ویلی شي. په تورو چایو کې دا ډېر زیات دی ټینینز. او د غوښې والا چې کوم آیرن دی دا چرګ وخوړو، نری غوښه دی وخوړه، غټه غوښه دی وخوړه، نو په هغې کې چې کوم آیرن پروت دی هغې ته هیم آیرن ویلی شي، او دا ډېر زر جذب کېږي، یعنې د دې ابزارپشن ډېر تیز دی. نو که ته په پسې باره نه چای ومسکي نو دومره اثر نه لري، آیرن نه بندوي. خو د سبزۍ والا د بوټو والا چې کوم آیرن دی هغه دا ټینینز ډېر نیسي، لکه افیکټیو دی نیسي، بیا جذب کېدو ته یې پرېږدي نه. نو په ټینینز کې دغه کار شته دی، دا په دې تورو چایو کې پروت دی دا ټینین. دا انټي اکسیډنټ هم دی، فایده هم شته، خو دغه کار هم کوي. باقي پکې دغه انټي اکسیډنټس پولیفینولز دي، وزن هم کمولی شي، د زړه مسلې، کولیسټرول، دغه اثرات پکې شته. خو د وزن کمېدو دپاره شنې چای چې کومې دي دا ډېر اثرانداز کېدلی شي. اوس که چیرې موږ واچو په دې کې پی، نو بیا به څه چل کېږي؟ فار ایگزامپل موږ په دې تورو چایو کې پی واچولې، ملک مه پکې واچولو، نو په ملک کې ګوره یو پروټین پروت دی، غټ مین چې کوم پروټین دی هغې ته کیسین ویلی شي. کیسین، دغه کیسین راشي او د دې ټولو پولیفینول سره ریاکشن وکړي، بانډینګ وکړي، دا ودرئ دا ټول پولیفینولز. نو انټي اکسیډنټ پراپرټي راکمیږي چې کله په تورو چایو کې انسان پی واچي. ورسره یوه بله خبره، په پیو کې دی کیلشیم. کیلشیم هم د وسپنې سره ریاکشن کوي او د وسپنه جذب کېدو ته نه پرېږدي. نو کیلشیم یې هم نه پرېږدي او ټینینز یې هم نه پرېږدي. نو پکار ده چې انسان که پالک، لوبیې، دلونه وخوري نو چې ګنټه پس ورپسې چای وڅکي یا 2 ګنټې پس ورپسې چای وڅکي، ډایرکټ یې چای نه څکي. او که چرګ، نری غوښه، غټه غوښه وخوري نو هغې کې هیم آیرن دی، هغه زر جذب کېږي، نو هغه دومره اثر بیا نه لري که انسان په پسې د پاسه خړې چای وڅکي. خو زه بیا څکمه. دا وه د تورو چایو کیسه. اوس راځئ کافي ته ور ډوب شئ. په دې ځای کې دي ټول نه زیات کیفین، تقریبا 80 میلی ګرام کیفین دی په یو کپ کې. نو ټول نه زیات دي، نو تا به ویش ساتي، بیدار به دې ساتي، ایکټیو به دې ساتي. که ته سټډي وغیره کې نو خیر ده، زه ووایه پیاله یې ووسه، مسله نشته، زه هم ووایم کله کله. کلوروجینیک اسید دی پکې، دا هم انټي اکسیډنټ پراپرټي ده. ورپسې دي ډای ټرپینز. ډای ټرپینز په زیات کافیانو کې فلټر کېږي، یعنې بهر کېږي، دا بهر کوي زیات کپنیانې، فلټر یې د کاغذ والا فلټر یې پکې لګېدلی وي چې کله دا جوړوي دا کافي. ځکه چې دا ډای ټرپینز زیاتوي په وینه کې LDL، دا راوباسي په وینه کې. نو LDL چې انسان په وینه کې ډېر وي دې ته بیډ کولیسټرول وایي، خراب کولیسټرول، خطرناک کولیسټرول. دا ښه شی نه ده، د زړه دپاره بیا نقصان جوړوي، رګونه بندولی شي LDL. دا شی پکې کوي. خو څه کافیانې داسې دي چې هغه دا شی فلټر کوي، ډایټرپینز ته نه اوباسي. د دې انټي انفلمیټري پراپرټي هم شته، یعنې ښه پراپرټیز یې هم شته، خو خرابه پراپرټي دا چې دا LDL سیوا کوي. او ویټامین بي کمپلیکسز دي پکې، ویټامین B2 B3 دغه کمپلیکس څه ناڅه پکې شته، معمولي غوندې. او نور پکې دغه پولیفینولز دي، انټي اکسیډنټس دي. نو دغه لکه پراپرټیز د درې وړو تقریبا شریک دي، خو کنټینټ پکې څه ناڅه جدا دی. خو خیر دی مړه، دا څه مسله نه کوي. موږ ډېر ګنده څیزونه خورو، نو دا کافیانې، دا چایانې دا د صحت دپاره ډېر فایدهمند کېدلی شي. یوه چای، نه چای، 2 چای، 3 چای، 4 چای، ایله چای، 4 چای، پوره چای، دغه د چای. مهرباني.